أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ملګرو، د موږ په برمنګم کې لکه ډیر تکړه تکړه خلک شته، خو چونکې موږ ته یاغو پاته نه لګي. که یو سړی په هر قسم ته پوسټ بونی شي، نو موږ ته یاغو پاته نه لګي. خبره ستروم نه، خو د موږ د یوه ملګري امنزیب صاحب زوی لوکمان زیب په انگلینڈ کې په ډیرو شو ډیگری باندې ډاکټر شوی دی. د هغې په سلسله کې یو څو اشعار هغو ته ډولی کوم چې د ډاکټر صاحب خپل دا خواهش و چې عادت زه په دې شعرونو کې یم. ډاکټر صاحب یایي چې وایي لوکمان چې هر سړی ته دا اعلان دی زما، وای لقمان چې هر سړی ته دا اعلان دی زما چې زه علاج د هر بیمار او کمرمان دی زما، او زه به خدمت کوم چې سو پوری ژوندی یم زه د پاس کمر سر رئیس خان بابا نوسی یم زه په خپلو قوي زیر امنزیب په برمنګم کې خپلو کوي زیر امنزیب په برمنګم کې بچی لوی ډاکټر شو لوکمان زیب په برمنګم کې ټول خپل خپلوان خوشاله د لوکمان په کامیابۍ دي. په کور د امنزیب باندې راغلي خوشالۍ دي. راځئ چې د رئیس بابا په قبر زیر وکو، راځئ چې د نوسی د ډیګرو حال ورته ښکاره کړو. لوکمان ته حق ایران دي خپل یاران په برمنګم کې، لوکمان ته حق ایران دي خپل یاران په برمنګم کې. نن بیا نوسی ژوندی کو رئیس خان په برمنګم کې. کامیاب شي هغه خلک چې نیتونه یې صفا وي، منزل ته هغوی ورسی چې زړونه یې صفا وي. ډیګری په ډاکټرۍ کې اخیستل سټوکه نه ده، اوس وخت کې ځان په بل باندې منل سټوکه نه ده. او ډیګری د لوکمان زیب هر رشته دار ته مبارک شه، او خاص کر یې نیکمله مور و پلار ته مبارک شه. دوستان خوشحال، دشمن خپه دی. دوستان خوشحال، دشمن خپه دی. د لوکمان زیب د ډیګرو راغلل کاغذونه، او زور به دې ګورم امن زیبا نن د لوکمان د سر نه توکه دولتونه. مورې تپوس د چا نه وکړه چې لوکمان زیب خټک به کم واک ته راځي نه. د برمنګم په اسپتال کې ټول کلیوال د لوکمان زیب تپوس کوي نه. مورې کیدای شي چې اوس جوړ شم، مورې کیدای شي چې اوس جوړ شم، زما علاج ته لوکمان زیب خټک راځي نه. او نن د اختر په شانتي ورځ ده، خټک علاج ته د لوکمان په اس راځي نه. او رنگ رنگ هارونه ورته جوړ کوي، رنگ رنگ هارونه ورته جوړ کوي چې لوکمان زیب د اسپتال په ګیټ راځي نه. ستاسو ټولو ته مبارکم شه، او د ټولو لکه مونږ شکریا ادا کوو چې موږ ته د وخت دا راکولو، لکه مونږ ته وخت راکوو. ستاسو د توجه ډیره مننه شي. ډیره مهرباني نیکمال، ما بس تاسو خپل کلام پیش کو. امید یې تاسو خوښ شي، امید یې تاسو ټولو ته ډیر مبارکباد په مخه مو. الله پامو.